شریعت کې یو څو دغه دي دا عذرونه دي چې د هغې عذر په وجه باندې تاخیر په وخت کې شریعت ویلی دی. بس دا عذرونه ګورئ، که دا عذرونه هر چا ته رال بس د هغې حکم دا دی چې خیر دغه دي ناوخته لمونځ وکړي. لکه یو د هغې عذرونو نه دا دی چې یو سړی د خوب نه اوده پاتې شه، د مونځ نه اوده شه، یا بالکل دا مونځ ته استعیر شه. انسان دی، انسان بس یو د هغې به ذهن څه بس د دا خیال دی چې ما مونځ کړی دی، مونځ یې چېرته کړی، او یا دا اوده پاتې شه. نو د هغې په باره کې د الله د نبي علیه السلام فتوا ده. انس ابن مالک وایي محمد رسول الله وایي من نسي صلاتنا نو فلیصلیها اذا ذکرها. د چا نه چې مونځ هېر شو بس چې څه ټیم ورته یاد شو، که دا د نور خاطر ټیمي، که دا ولو که د استوا ټیمي، او که دا د نور د پرېوتو ټیمي، خو دا سببي مونځ دی. رسول الله وایي دا په وخت کې دی. دې وجې نه زمونږ اسلام کې د مونځونو قضایل نشته دی چې زه خو مونځ دی او قضا به یې کړم او بیا به یې وکړم. که دا کار چا وکړه قصدن انسان به کافر کېږي. مسله دا ده مونځ نه هېر شو، څه ټیم درته رایاد شو په دې 24 ګنټو کې د داسې مونځ دپاره مکرو ټیم نشته دی. ځکه اذا ذکرها نبي ویلي دي، او اهل علم وایي چې د اذا کلمه کې عموم د اوقاتو او د احوالو دی. بس چې څه ټیم ورته یاد شو په هغه ټیم باندې دې دا مونځ وکړي. نو دا یو عذر دی، سړی اوده پاتې شو خو خوب هم خوب ویې وکړه. دا بعضې ناراسته وي، ته به ته یې لکه پاڅېږه مونځ وکړه، هغه به یاره زه اوده یم اوده مرفوع القلم وي، د ده په دې شا باندې ډانګې اچل غواړي چې ولې قلم دې په دې ولو کې څنګه مرفوع القلم وي. ډوډۍ ته ته مرفوع القلم نه، سپک را پاڅېږي، چکرو ته مرفوع القلم نه، د خبرونو اورېدلو ټیم درته معلوم دی، او چې کله لمونځ ټیم شي نو ته مرفوع القلم یې. دا مرفوع القلم نه دی، خو قرآن کې وایي دا د منافق علامه ده. واذا قاموا الى الصلاه قاموا کسالا. بس داسې به یې ځمکه د خوځېدو وي، خو دا د خوځېدو نه یي. دویم دا دی د الله نبي علیه السلام وایي لیس فی النوم تفریطنا. دې خوب کې خو څه نقصان او افراط تفریط نشته دی. انما التفریط علی من لم یصلي. دا نقصان د هغه چا دی چې مونځ یې نه کړی دی. وایي چې وخت راغی او دی اوده پاتې دی نو فلیصلیها عند وقتها، چې څه وخت ورته رایاد شو. او بل روایت کې دی فإن ذلک وقت الله، دا د دې وخت دی، بس دغه وخت کې دی وکړي. ورسره زما ورونو د نسیان باره کې هم دا دی من نام عن صلات، یو سړی د مونځ نه اوده پاتې شه د الله نبي وایي او نسیها یا دې هېر شه نو فلیصلیها اذا ذکرها. نو دا دوه عذرونه شو، یو په هغې کې څه دی لږې خولې به وخوڅوئ خوب، او دویمه نسیان. دریم عذر چې شریعت تا نه مجبوره کوي په هغې ته اکراه ویلی کېږي. اکراه دې ته ویلی کېږي یو سړی دی په سر یې له ټوپکې ښی دی چې که مونځ دې وکړه ولم دې پرېږدم دې نه، یا د یو داسې ظالم سره راګېرې چې ستا دې بلکل څه لار نشته دی. نو زما ورونو دې وخت کې شریعت کې دا حکم دی چې انسان څه وخت د دې ظلم نه خلاص شو نو په هغه ټیم کې به یې مونځ وکړي.